غزل چې الفاظ میں استاد خلی داسې غوګونو کې پراته دي الفاظ مستاد خلی داسې غوګونو کې پراته دي دا څنګه چې تور ټکی کتابونو کې پراته دي دا علم د لالونو خزانه دي خو بس صرف د علم د لالونو خزانه دي خو بس صرف تراشل غواړي ذهنونه دا چې غرونو کې پراته دي او دا جون می حادثو سر اس دا سی بلد شوی دا جون می حادثو سر اس دا سی بلد شوی او بوت لکا کانی چی سندونو کی پراتری او رکیب تاوی زمون دا جدائی سوچونا پریگ دا رکیب تاوی زمون دا جدائی سوچونا پریگ دا زمون زلونا یو بل سر پو زلونو کی پراتری او ګرو سلامونه نیکی هیلې او ډېر زیات احترامات محبتونه او خصاتونه منای خبرونه د غزل زار او زیم غازی نادن قدرمنو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې پښتونخوا د هنر کده ده د خاورې او د سیمې ډېر ستر لیکوالان ادیبان فنکاران او شاعران زیږولې دي او دغه سلسله لا دوامدار ده په دې نننۍ خبرونه کې موږ سره یو داسې زلمی لیکوال ناستې کې چې هغه د خپل خیال او فکر والې سره یو مستند شخصیت دی زمونږ دا خبره که زیاته کوم چې د وړوکوالي د شاعرۍ ملګری دی نو دا به مې بد نه ویلي بلا ناستی د اسرار تل تر څنګ د غسې د ډېر ګڼ شمېر ملګرو رحمان نادان اسماعیل سواتې فراق اپریدی او داسې ګڼ شمېر ملګرو زمونږ به اکثر ناستی کېده نو دغه وخت نه زمونږ د دې سره ملګرتیا وه خو بیا تقریبا یو 15 کاله مونږ د یو بل ورکو او بیا مخیره کې په جاز بانډه کې یو بل را پیدا که ملاقات هم وشو نن د دې سره زمونږ دغه ملاقات را جوړ دی خپرونه ده نو ښاغلی منصور خان منصور صاحب نومیږي بلا ښکلې شاعري کوي څومره کار او زیار یې کړی دی پوښتنې ته کوو بیا د کلامونه وو منصور صاحب ډېر زیاتره کلی مینه او احترامات مینه او مننه نادان صاحب ته راتګ ډېر خوشحاله شوم ستاسو پر راتګ ستاسو په دواره پیدا کولو خوشحاله شوم بیا په دومره مصروفیت کې ستاسو زمونږ تر جونګړې راتګ ډېر زیات مننه کوم ستاسو خوشحاله سي منصور صاحب بس ما خو هغه خبره پکې زیاته کړه چې 15 کاله مونږ د یو بل ورکو نو دی نه خو دا خبره هم ثابتېږي چې شاعري ستاسو د هغې نه لږه مخکې ده بلکل قلم شروع کړی و څومره کار هم دی وخه پورې کړی شاعري خو څنګه تاسو ته پته ده د سکول د وختو کوو خو هر څیز ورځ سره بدلیږي هغه وخت به مونږ کوله ورځ کلام به م ولیکلو هفته به م خلکو ته وغورلو او به م لیکلو بیا به ورک شو وخت پس د 2014 نه پس بیا شاعري ما لیکل شروع کړل غونډو ته تګ مې شروع کړلو استادانو ته مې اورول شروع کړل پروګرامونو له مې تلل شروع کړل نو د 2014 نه تقریبا زما د شاعرۍ صحیح کاغذي آغاز شوی دی منصور صاحب یو داسې شخصیت چې هغه ستاسو استاد تیر شوی یا چې تاسو پوه کړی چې هغه داسې په کار داسې نادان صاحب په شاعرۍ کې خو تاسو مونږ ښه شاعران کتلي دي هغې نه م زده کړه کړې ده هر هغه سړی چې ښه شعر لیکي ښه شعر وایي نو هغې مونږ په ډېر غور او فکر سره م اورېدلي دي زده کړه م ترې کړې ده خو باقاعده بیا چې یو سړی تاته ولیکي یا پکې مخکې وروستو د الفاظ راولي نو هغه زما استاد اجمل خان اجمل صاحب د ارباب لنډۍ سره تعلق لري هغې چې کوم دی زما ابتدایي شاعرۍ کې ما سره ډېره منډه وهلې ده غونډو ته بوتلی یم زما په شعر کې مخکې وروستو کول چې کوم څیز نو هغه اجمل خان اجمل صاحب کړی صحیح ده موجوده وخت کې یا په تیر وخت کې کوم ټولنو کې ستاسو ناستې شي په تیر وخت کې چې کوم دینو زما ادبي ملګری پیښور سره چې کوم دی ناسته پاسته کېده او باقاعده د هغې مستقل غړی وم او د نن تقریبا 2 کاله وشو چې ما غونډو سره ناسته پاسته پرېښې ده د زندګې نور مصروفیاتو سره دومره ډېر زیات بلد شو چې یو سخه اخسیز نه اوس موږ ډېر لرې لاړو صحیح ده منصور صاحب غونډو سره خو ماسې نه مړی کې ختمې کړې شاعرۍ سره مړی کې شته کنه شاعری سره شاعر سړی همیشه اړیکې د شاعر نه ختمیږي هغه کال پسې او کمیاش پسې او کروس پسې خو هغه بس نه اصلي کی نو شاعری سره اړیکې ختم شي ویني دي خو کمی شي ویني صحیح ده ټیک ده خپل کتاب والے سره خبرو کې صحیح اراده لري کنه چې چاپ شي نادان سه بولی کل خو مډیر کړی دي خو هغه لیکل چې ستاب زړه وبس کی نو هغه سه لیکل لا دوم رډیر نه شي هغه نو کتاب چاپو ان شاء الله راتلون کې وخت کې به ضرور کتاب چاپ کو او چې کله شاعری زما په خپل معیار او استادانو په معیار ما ته پوره کار ان شاء الله هغه نه پس پر شاعری کتاب لپاره سوچ کوم صحیح ده منصور صاحب زه وایم چې خبرو کې او کلام مو ورډه مو کې ملګری ناشته
بالکل مرګرو ته کلامونه ورو کلام نه انشاء الله کلام نه مخکې به یو دوه شعرونه ویم چې اوبه کور نه وچی شي کشتی به څنګه ګرځي اوبه کور نه وچی شي کشتی به څنګه ګرځي چې زه نه یم نو هغه لیونۍ به څنګه ګرځي چې شمع د رواج پسې لی مړه شي او تیاره شي چشمه در رواج په سیلې مړ شي او تیار شي ته وایه پتنګ په خوشاله به څنګه ګرځي ډېر ښه ها غزل چې الفاظ می ستا د خلې داسې غوګونو کې پراته دي الفاظ می ستا د خلې داسې غوګونو کې پراته دي دا څنګه چې تور ټکی کتابونو کې پراته دي د علم د لالونو خزانه دي خو بس صرف د علم د لالونو خزانې دي خو بس صرف تراشل غواړي ذهنونه دا چې غرونو کې پراته دي او دا ژوند مې حادثو سره اوس داسې بلد شوی اوبو ته لکه کاڼي چې سیندونو کې پراته دي او رقیب ته وی زموږ د جدایۍ سوچونه پرېږده زمونږ د جدایۍ سوچونه پرېږده زمونږ زړونه یو بل سره په زړونو کې پراته دي او اخیرنی شعر دی چې ویل یې دا منصور را لپدار نه کړي دا خلک الفاظ د محبت یې په شعرونو کې پراته دي یو څو شعرونه به اورم چې خسته مصوره په کمال جوړ کخه خسته مصوره په کمال جوړ کخه تصویر می د جانان ګوري په خیال جوړ کخه او نری نری یو سو زلفې په مخ یې را خورې کا باقی په تور زلفې سور شال جوړ کخه او نور څنګه چې جانان دی بس هم هغه سه جوړ کا بس صرف پتندی ور لطور خال جوڑ کا خا اس یو غزل دے چی ایستا پا حسن باندی نور شیرون نلی کما بس تے دا غم پلوگی تور شیرون نلی کما دا یو تور سری پا خواہست باندی خبر نکوم د یو پښتون سړی په خور شعرونه نه لیکم او زما د شعر هر یو الفاظ جانان ته ګوته نیسي مړه بس سوزم په اور شعرونه نه لیکم او ډیره مزه کوي خو بس مړه توبه ګار شمه ترې ډیره مزه کوي خو بس مړه توبه ګار شمه ترې چې خفه کیږي رانه مور شعرونه نه لیکم او اخیرنی شعر دی چې منصور اکثر پکې رنګونه د سپرلو وړم زه د خرزان په رنګ سپور شعرونه نه لیکم بل یو څو شعر دی چې ما په قلم ستا د ښایست ترجمانی کړې ده خلق راتوای چې تا خپل شاعری کړې ده د اننګي خال د لالیا د خایست پزمکه لکه د ستوري په اسمان کې رڼایي کړې ده او مونږ به په خپل کړو دا خپل سرونه ګټو لاندې کچا ثابت کړه چې مونږ غلامی کړې ده او دې اخیرنی شعر دی چې یو خو منصور و چې په دار باندې تریسا وتی و یو زه منصور یم چې په دار مې زندگی کړې ده یو کلام اخیرنی کلام دی چې جانان چې می سور ګل د تور اوربل کلی ته بوزي حیران حیران مې ذهن د غزل کلی ته بوزي
جانان جی مسور گل د تور اوربل کلی تبوزی حیران حیران می ذہن د غزل کلی تبوزی زمون په محبت کې بخوندونه اعلی راشی زمون په محبت کې بخوندونه اعلی راشی که خدای مو دا رکیب چرت بدل کلی تبوزی زمون په محبت کې بخوندونه اعلی راشی که خدای مو دا رکیب چرتا بدل کلی تبوزی او هغه چې زمون کور ته کل راشی نو بیا نزی هغه چې زمون کور ته کل راشي نو ملګرو هغه ما خپل کې نزي هغه چې زمون کور ته کل راشي نو ملګرو بیا نزي خو بس موري په چل ول کلی ته بوزي او حیران يم زمون سور درې بار دغه قربانې تا حیران يم زمون سور درې بار دغه قربانې تا دیدن مې د یار لکه د غل کلی ته بوزي ډیر مننه منصور صاحب ډیر زیاته مننه ظلم نه غواړي چې دا خبرونه را ختم کړو خو بیا هم د چا خبره وایي چې دا ری خبرې یو اختتامي بالکل نو ظلم نه غواړي بهرحال زړه کې ستاسو قصه د ښه خبرې او زموږ دی ولس باندې پیرزو کوي نو د ولس لپاره خو زړه کې خبرې ډېرې دي خو یو دوسو دوه خبرې به ته کوم چې د خپل وړو وړو خوشحالو لپاره د بل چا د ټول عمر خوشحالي هیڅ کله هم ماخلی د خپل بهر خلکو یارانو دوستانو سره سره د کور کې دنده د خپل مور او پلار هم خډیر خدمت کوي بس دغه دوه پیغام لري زما ته خپل ولس ته بارا امید لرم چې دا به پدړو خبر غلي ډیر زیات مننه منصور صاحب ډیر مننه تاسو مننه قدر منو منصور خان منصور صاحب زمونږ ډیر د وړکوالي د شاعرۍ ملګری نن مو تاسو ته په ګوته کو سومره ښه شاعري کړې ده سومره کار او زیار یې کړی دی نو دغه فیصله به تاسو کو یقین مې دی چې د دې دا شاعري به ستاسو د زړونو او ذهنونو دغه ورونه وټاکئ زما سره منصور هم په دعاګانو کې یاد ساتئ آباد او خان او بریالي اوسئ